بسم الله الرحمن الرحیم. راځو نن به په ډیزاین ټیب باندې کار وکړو. خو یو خبره مانه ده یاده تاسو ته خو ما ویلې وه چې شنبې ورځ هغه ته تیار کړئ که نه اګزام دی ستاسو. څنګه کوئ اوس زه کړی یم دی که نه مانه ده یاده وته یو بیخي زما ذهن لږ ګډوډ شوی و. تیار یې؟ بیخي ویډیو نه کمپیوټر خیر داسې مشکل خو نشته هغې کې ته ماته لومړی دا خبره وکړه چې کور پیجز استعمال څه شی دی او کوم ځای کې مونږ استعمالو ولې استعمالو کوم ځای کې جوړوی شو دا تشریح کړه او که نه کور پیج ستاسو کله چې مونږ غواړو یو کتاب دپاره پوښ جوړ یا مثلا بل شي دپاره چې موږ پلان کې ولیکولی شو دې نه استفاده وکړو همدلته تیار موږ سره کور پیجونه هم شته دی دا کولی شو استعمال استفاده ورنه وکړو کوم ځایونو کې غواړو مثلا هغې کې تغییرات راوړو او بل لاندې کې مثلا مور کور پیج from office.com office.com کولی شو آنلاین ډول باندې آنلاین کور پیجز واخلو ډولونه والو زموږ کمپیوټر د ریموو کور پیج نه مطلب څه شی دی دلته ریموو کور پیج تا نه هغه دی هغې صحیح ډیلیټ بل سیف سلیکشن ټو کور پیجز ګالري دې نه مطلب څه شی بیا چې کله بل وخت استعمالو بل ورډ فایل کې دننه هم استعمالو کولی شو استعمالي او بل هر ځای کې شته دی ښه ته ماته دا ووایه لینک او کراس ریفرنس ترمنځ فرق څه شی دی لینک لرو او کراس ریفرنس هغه یې ماته ووایه فرق څه شی دی دې دواړو لینک او کراس ریفرنس نه کلیک نشته که نه کراس ریفرنس کلیک به هم درته واخلم او پر لینک باندې به هم کلیک واخلم فرق د دې دواړو ترمنځ څه دی دواړه یو کار کوي لینک جوړوي فرق باندې نه پوهېږي سمارټ آرټ مطلب څه شی دی سمارټ آرټ ښه دلته یو سمارټ آرټ انزرټ کې ویل هم دی ښه ته ماته داسې وایې زه غواړم نه دا آخري سوال دی ته ماته داسې صحیح ده خو ته اوس ماته داسې ووایې آخري سوال چې زه غواړم چې زمونږ تر 5مې صفحې پورې باید دلته ما سره اے بي سي راشي او هغې نه وروسته د ما سره 1 2 3 راشي دا کار به زه څنګه کومه پیج نمبرز کې دا موضوع مونږ ویلی څنګه به خو لومړی زه څه وکړم ماته ووایه لومړی ماته ووایه زه دلته څه وکړم اوس مثلا دغلته منځ کې راغی اوس زه څه وکړم یو دوه درې اوس راغی زه غواړم اے بي سي دې راشي دلته دا نقل به هم زه درته درکړم فارمیټ پیج نمبرز کې راځو دلته ورته اے بي سي انتخابو اوس اے بي سي خو راغی دلته 5مې صفحې پورې تقریبا زه ډي پورې غواړم چې هغه دې راشي اوس ډي نه وروسته زه غواړم دلته د ما سره یو دوه درې راشي نه ګوره اوس که چېرې زه دلته راغلم ای کې ما دلته ورته بېرته پیج نمبر کې شمېره انتخاب کړه نو دا څه کوي ټولو ته شمېره کېږي ګوره بېرته یو اوله هم زمونږ شمېره کړه دې کې ما تاسو ته یو موضوع ویلی و د آخري چانس ده ګوره ښه بل ځل به بانې نه کوي راځه اوس به هغه باندې کار وکړو صحیح ده
استاد لږ مصروفیت زیات دی مصروفیات خو دوی هم دي دوی هم استاد ده تاسو هم استاد یې استاد دې بل ډول مکتب دی زموږ بل ډول مکتب دی استاد څه مکتب دی کوم مکتب کې تاسو مس زه سودیس کې ولاد غواړم ولې زما درې صفر دی ښه د ورځې پنځم شپږم استاد دا ډول درې سال درس کوي درې پاس نه استاد زما میکس صنفونه دي ښه نجونې دي درې د شپږم دي یو لس د پنځم دي یو دولس د څلورم دي هغه ټول میکس سره ناست یو ته یو درس وایي خو زه دوی څه وایي پنځلس مضمونونه لري والا زه څه وایم چې درس څوک وایي هغه بانې نه کوي تاسو درس نه وایي ښه راځئ نوې موضوع باندې وکړو او که نه راځئ نوې درس باندې به کار وکړو ښه صحیح اوس خو معلوم نه شوی ښه راځئ نوې درس باندې کار کوو چې وخت ضایع کېږي لومړنی آپشن دی دلته موږ سره ښه ډیزاین او اصل کې مطلب موږ سره دا دی کله چې هم موږ یو کتاب لیکو او ویډیو مې اخیستی او پښتنې ویډیو کې راغلی زه خیر پښتنې باندې کار وکړه بیا درنه همدغه پښتنې کوم اوس راځه راځو ډیزاین باندې کار کوو ډیزاین کې لومړنی موضوع ده ښه ډیزاین اصل کې مطلب باندې ځان پوه کوي ګورې کله چې هم موږ یو کتاب لیکو نو هغې لپاره موږ غواړو چې ټول کتاب دې په یو ډیزاین کې راشي که نه ډیزاین خو موږ دلته ټول ورکوی شو چې یو ټکس لپاره یو رنګ انتخاب کو بل لپاره بل رنګ خو که چیرې موږ غواړو خپل ټول کتاب لپاره یو ډیزاین انتخابو نو موږ کولی شو دلته ډیزاین نه استفاده وکړو فرض مثال دلته ما تاسو په هوم کې ویلی چې څنګه به موږ هیډینګ 1 اخلو هیډینګ 2 به اخلو نو دلته د همدغه هیډینګ 1 او هیډینګ 2 لپاره دلته مختلفه ډیزاینونه دي موږ سره په فارمیټس کې چې هر فارمیټ ستا په کار دغه ذکر راشي صرف یو کلیک پې واخله هماغه ډیزاین به تاسو سره راشي فرض مثال ما دغه یو ډیزاین انتخاب کړم اوس زه هوم ته راځم وایم زما د کتاب ټایټل زه لیکل غواړم نو ګورئ ټایټل لپاره دغسې یو جدا ځای برابر شو جدا سیستم برابر شو فرض مثال زموږ ټایټل دی د افغانستان پر افغانستان اوس د لاندې راځم دلته د دې نه لاندې دلته وایم چې زموږ چې کوم سیکنډ هغه دی دا د موږ سره نو سپیسینګ کې باید ولیکل شي یعنې بیخي د زموږ ټکسټ سپیس ونه لري راځم رینډم ټکسټ 100 پیراګرافه نو ګوري ټول ډیزاین په همدغه سیم طریقه موږ سره راغی زه وایم اوس زما ټایټل بدلیږي دغلته کنټرول انټر باندې کلیک اخلم نوې صفحه ما واخیسته بیا راځم دلته یو دویم ټایټل اخلم دویم ټایټل دی زما د یا یو هیډینګ 2 اخلم هیډینګ 1 اخلم ځکه دا به زموږ لومړنی هیډینګ اوسي یعنې زه دلته اوس د ټایټل مربوطه یو بله موضوع لیکم فرض مثال زه دلته لیکم کابل او زه بیا راځم دلته لاندې نو سپیسینګ رینډم ټکسټ یو 50 پیراګرافه د کابل په اړه ولیکل شي 50 پیراګرافه او زه کنټرول انټر بیا وایم دلته هیډینګ 1 اخلم او دلته لیکم ورته جلال آباد او زه بیا راځم دلته نو سپیسینګ کې ورته لیکنه کوم رینډم ټکسټ یو 50 پیراګرافه د دې په اړه ولیکل شي او زه بیا کنټرول انټر اوس دویم ټایټل اخلم دې ټایټل کې زه لیکم چې دا ټایټل دی موږ سره د ایران او زه لاندې راځم دلته نو سپیسینګ کې ورته لیکنه کوم رینډم ټکسټ 100 پیراګرافه نو دا لیکنه اوس د ایران په اړه وشوه همدغسې ایران کې دننه یو هیډینګ 1 زه اصفهان په اړه زه لیکنه کول غواړم هیډینګ 1 کې اوس زه بیا راځم دلته نو سپیسینګ کې ورته هغه انتخابوم رینډم ټکسټ 50 پیراګرافه یا لاندې راځم دلته هیډینګ 1 بیا انتخابوم شیراز کنم چې د دوی کوم ولایت دی دې په اړه لیکنه غواړم وکړم رینډم ټکسټ 50 پیراګرافه نو اوس ګورئ چې څومره هم موږ کتاب کې موضوعات ولیکه د دې ټایټل د دې چې کوم هیډینګ و ټول په یو سټایل سره راغله کتابونه اکثره به تاسو کتلي وي ټول په یو سټایل کې وي نو کله چې هم تاسو غواړئ اوس که چیرې زه غواړم په د دې په سټایل کې تغییرات راوړم نو زه دا کار ته ضرورت نشته چې مینولی راشم هر یو د فنډ فیملی چینج کړم هر یو ته بل سیز چینج کړم زه کولی شم ډیزاین کې مختلفه دغلته تیمز دي مختلفه تیمونه دي چې هر تیم ستا خوښه وي دلته یې راشي انتخاب کړه خپل ځان لپاره دغه یو تیم کې د راشي یا دغه یو تیم کې د راشي
یا نور مختلفه تیمونه دي تاسو سره دلته دغه یو تیم کې راشي مکمل ټول هغه کې موږ سره چینجز راځي. فرض مثال که چیرې زه راشم دغه یو ما انتخاب کړم، اوس راځئ چې څومره هم لاندې راځئ ټول سټایل به په همدغه ټول فنډ فیملی به د همدغه وي. ګورئ جلال آباد په دغه هغه کې ولیکل شو، ایران بیرته دلته ولیکل. او که چیرې زه راځم د دې ځینه بل سټایل ورته انتخابوم یا دغه ځینه سټایلونه چینج کوو. فرض مثال زه راغلم دغه یو سټایل ما انتخاب کړو، ګورئ اوس بیا سټایل موږ سره چینج شو. ټایټل لیکنه به دغه شکل کې کیږي یا نور مختلفه سټایلونه دي تاسو سره دغه یو سټایل چې یو ته سټایل بدلوي سټایل به ټولو ته اپلای کیږي، ټولو ته اوس هم دغه یو سټایل اپلای شو. نو دې کار لپاره بیا تاسو کولی شئ دلته د سټایل څخه استفاده وکړئ او دلته مختلفه سټایلونه دي موږ سره نور که چیرې بیا تاسو غواړئ چې سټایل بیخي ترېنه لرې کړئ دغلته راشئ ریسیټ ټو ډیفالټ باندې کلیک واخلئ نو ډیفالټ چې کوم سټایل باندې راغلی او هماغه سټایل ته به راشي. او تیمونه هم موږ سره مختلف دي چې هر تیم ستاسو خوښه وي دغلته یې پیدا کړئ خپل ځان لپاره. او بل رنګونه دي ځینې انتخابوی شئ. زه یم په دغه رنګونو کې دې باید راشي، رنګونه هم چینج شو. دلته کولی شئ فنډ فیملیانې هم چینج کړئ. د یو لپاره به نه چینج کېږي، ټولو ته به همدغه یو فنډ فیملی راځي. ګورئ یا هم زه لاندې راځم دلته یو بل فنډ فیملی انتخابوم ورته ټایمز نیو رومن یا دغه یو یا بل دغلته موږ سره یو څه موضوعات دي د پیراګراف سپیسینګ مربوطه چې څنګه موږ کولی شو د خپل پیراګرافونو سپیسینګ چې کوم دی هغه کنټرول کړو. فرض مثال دغومره ټکسټ دی ما راواخیسته دې ځای کې ورته یم چې دې پیراګرافونو ترمنځ سپیس باید څومره وي. لومړی خو به تاسو داسې کار کوئ که چیرې تاسو غواړئ دې نه استفاده وکړئ خپل لیکنه بس شی کوئ نارمل ټکسټ کې کوئ. اوس که چیرې زه راځم رینډم ټکسټ کې یو 100 پیراګرافه ټکسټ زه واخلم، رینډم ټکسټ کې یو 100 پیراګرافه ټکسټ انټر. نو اوس ګورئ دې ترمنځ سپیسز موږ سره څه شته دي او که چیرې موږ غواړو دا کنټرول کړو دلته پیراګراف سپیسینګ کې راشئ چې هر رقم سپیسینګ ستاسو په کار ډبل سپیسینګ به ډبل شي. او که چیرې کوم بل هغه کې ستاسو په کار وي نو پیراګراف سپیس بیخي سپیس دی نه ختم شو، یا کمپیکټ موډ کې دی وي، ټایټ دی وي یا اوپن دی وي، داسې خلاص دی وي، ریلیکسډ یا ډبل. او بل دغه ځینې کولی شئ فرض مثال یو شیپ که چیرې زه راواخلم دې ځای کې انزرټ کې زه راځم یو شیپ راخلم د شیپونو لپاره تاسو کولی شئ مختلفه ډیزاینونه انتخاب کړئ. ډیزاین ته راشئ دغلته مختلفه افیکټونه دي تاسو کولی شئ خپل د هغه لپاره دا انتخاب کړئ. ګورئ ستاسو شیپ ته به داسې شی شي اپلای وشي. او بل یو موضوع دی موږ سره دلته سیټ از ډیفالټ. ګورئ سیټ از ډیفالټ نه مطلب دا دی چې که چیرې زموږ یو سټایل دی فرض مثال موږ دغه یو لومړنی سټایل چې کوم د خپل ټکسټ لپاره انتخاب کړی او دغه یو زه غواړم دا د ډیفالټ دلته راشي. همیشه چې زه کله مایکروسافټ ورډ خلاصوم همدغه سټایل دی باید ډیزاین دی باید پکې وي. نو تاسو کولی شئ دلته سیټ ډیفالټ باندې کلیک واخلئ، یس باندې کلیک واخلئ، نوی فولډر ته راشئ. اوس لیکنه چې څه کوئ ټول به همدغه ګورئ سټایل ته ګورئ ټایټل ولیکه هماغه د هغې ډیزاین کې به راشي. دلته راشه بله لیکنه کول غواړئ هغه به هم د دوی په هغه باندې کېږي. زه یم زه هیډینګ یا سب ټایټل لیکنه غواړم هماغه سټایل کې به ولیکل شي. نو دغه طریقه ده که چیرې تاسو غواړئ یو سټایل تاسو انتخاب کړئ غواړئ چې د ټول هغه لپاره د همدغه سټایل راشي نو کولی شئ دلته سیټ از ډیفالټ باندې کلیک واخلئ. بل موضوع دی موږ سره د واټر مارک پیج کلر او پیج بارډر سبا به انشاءالله وایو. صحیح ده نن لپاره بس دی سبا به انشاءالله نور لږ زیات وایو.